بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم ستاسو کوربه سید عادل او تاسو ګورئ سید عادل افیشل یوټیوب چینل. که تاسو چېرې دا نوي سبسکرایب کړئ نو د ټولو نه مخکې خو دا سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې د بیل دا بټن چې کوم د ګنټۍ دا ورسره ووهئ. نن به خبرې اترې کوو په بابای غزل امیر حمزه خان شینواري باندې د دوی ژوند او شاعري. امیر حمزه خان شینواري چې کوم دی د ملک میرباز خان کره د لواړګي په مقام د دسمبر په میاشت کې په 1900 کې پیدا شوی. تر 15 جماعته پورې سبق یې د خپل کلي سکول کې ویلی او بیا د پیښور اسلامیه کالجټ سکول کې داخل شو. تعلیم یې لسم کې نیمګړی پرېښود ځکه چې سکول ته یې ډډې نه لګېدې. د حمزه صاحب خیالات د 15 جماعت نه شاعرانه و ځکه خو چې زلمی شو نو وینا یې ډېره پخه وه. خو دا وخت ده لا په اردو ژبه کې شاعري کوله. په کال 1913 کې د پلار د مرګ نه پس یې د حضرت سید عبدالستار چشتي نظامي د لاسنیوه وکړه او د سلوک او د تصوف په دنیا کې قدم کېښودو. د خپل پیر په وینا یې د اردو په ځای په پښتو کې شاعري شروع کړه. دوی د بزم ادب په نوم یې یوه ادبي ټولنه هم جوړه کړه او د تصوف سره سره یې د پښتو ادب ناول سینګارول تبله وتړله. حمزه صاحب نه یوازې د نظم په شکل کې په پښتو ژبې ته ښکلا وربخلې ده بلکې د نثر په میدان کې هم په پښتو ادب کې یو نه هېرېدونکی احسان وکړو. هغه یو د لوی پایې شاعر، ډرامه‌نګار، تکلنګار، نقاد، ناول نویس، شاعرۍ کې چې کوم نوم پیدا کړی دی د هغې مثال نشته ځکه خو یې په هر میدان کې کامیابي حاصله کړې ده. خو ورسره په شاعرۍ کې چې کوم نوم پیدا کړی دی د هغې مثال نشته. شاعري یې په ډېره معیاري او په طول پوره ده. شاعرۍ کې یې هم ګڼ اصناف څېړلي دي. خوشبویي خو د غزل شاعرۍ کې یې هم ډېر اصناف څېړلي دي خو د غزل چمن کې چې یې د خپل فکر کوم ګلونه کرلي دي د هغې خوشبویي به دا چمن تل تر تله د خزان د باد نه ساتي ځکه خو ورته بابای غزل ویل کیږي. نو دا مبالغه نه ده، د حمزه بابا حق دی. اوس به ستاسو ته زه د مثال په توګه یو څو شعرونه ووامه چې پاتې مې عصري دي هغو سترګو ته، اوس مې ویښې شپې دي هغو سترګو ته، زار مې تر د ژوند دانه کړله، زار مې تر د ژوند دانه کړله، اوښکې مې تسبیح دي هغو سترګو ته، او اوس مې تر بېلتون لرې ویستی نه شي، اوس مې تر بېلتون لرې ویستی نه شي، سترګې مې نږدې دي هغو سترګو ته، سترګې مې نږدې دي هغو سترګو ته، او ګوره د محفل د پتنګانو حال، ګوره د محفل د پتنګانو حال، ټولې ډیوې مړې دي هغو سترګو ته. حمزه بابا د ډیرو تصنیفاتو مصنف دی چې څه د نثر دي او څه د نظم. غزونې یې ړومبی شعري مجموعه ده او دا ړومبی تصنیف دې نه علاوه یون، بهیر، سپرلی په آینه کې، د زړه اواز او پرې ونې هم د هغه شعري مجموعې دي. په نثري پنپارو کې تجلیات، تذکرة ستاریه او د خوشحال بابا یو شعر نوی پښتون، انساني انا او پوهه، نوی چپې او ژوند شامل دی. له دې نه علاوه حمزه بابا په سلونو ډرامې هم لیکلي دي چې وخت په وخت په ریډیو پاکستان پیښور څانګې نه نشر شوي دي. څه لیکونه یې لا چاپ نه دي. د یو صوفي په حیث د حمزه بابا په کلام د تصوف رنګ غالب دی. د سلوک په دنیا کې دی د وحدت الوجود قایل دی. لکه یو ځای کې چې وایي چې ادراک د وجود او نور سیوا چې د عدم دی، ادراک د وجود او نور سیوا چې د عدم دی، دا څه چې موږ ګورو هم هغه د نور څه نه دي. د غزل بابا په خپلو غزلو کې نوې نوې تشبیهګانې او استعارې استعمال کړي دي. لکه زیر د یم زلفو ته د مخ په تمه، زه د هندوانو نه کشمیر غواړم. دلته یې د تورو زلفو تشبیه د هندوانو سره او د محبوب د ښکلي مخ تشبیه چې کومه ده هغه یې د کشمیر سره څومره په ښکلي انداز کې کړې ده. بل ځای وایي چې مینه مې پخه شوه اسویلي وي کله کله، مینه مې پخه شوه اسویلي وي کله کله، سوچ شي لرګي په اوچېدو لوګی یې کم شي. مینه مې پخه شوه اسویلي وي کله کله، سوچ شي لرګي په اوچېدو لوګی یې کم شي. په کلام کې یې مخاطب هم د ستاینې وړ ده. لکه یو شعر کې سپرلي ته په دا شان مخاطب دی
یو کرت خو خپل لار بدله که سپرليه ګورم چې خزان ستا په پله دلته راتله که. حمزه بابا که په خپل محبوب مین دی نو په خپله پښتونولۍ هم ډېر مین دی او په مینه کې هم پښتون پاتې کېږي. لکه چې وایي چې ما ټیټ ورته لیمه کړه زما سر نه ټیټېدو شاید چې په الفت کې هم افغان پاتې کېدم. لنډه ده چې خدای بخلی حمزه بابا یو بهترین شاعر ادیب نقاد دی. هغه د پښتو شعر او ادب لمن د قیمتي ملغلرو نه ډکه کړې ده چې پښتو او پښتانه به یې تر قیامته په دغه باندې ویاړ کوي او یاد به یې ساتي. دا نوموړی شخصیت په 18 فروری 1994 عیسوي کې د جمعې مبارکې په ورځ ساور کړو او په 19 فروری د خالي په ورځ خاورو ته وسپارلی شو چې د پښتنو په زړونو کې به تر قیامته ژوندی وي. وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم. په دې ځای باندې خپل کوربه سید عادل ورکړي اجازت د الله په امان.